بسم الله الرحمن الرحیم. اکسل کې چې کله مونږ کار کو، فار ایگزامپل دلته زه هیډینګ اچوم د یو ټیبل لپاره آیټم، دغه نه بعد دلته ما سره فار ایگزامپل برانډ، دغه نه بعد مونږ سره چې کوانټیټي. اوس که خیال وکړي نو دلته مونږ سره دغه هیډینګ ونه لګېدل، داسې لاندې چې ډیټا پکې راسي دغه هم بای ډیفالټ مونږ سره بارډر نه لګېږي. د هیډینګ ته ورسره لاندې چې کوم ځای کې په ټیبل کې ډیټا راسي نو دا مونږ مینولی بیا په خپله باندې د فونټ ټیب د بارډر نه دا بارډر اپلای کوو. کوېسچن دا پیداویږي چې آیا دا اټومیټیک کیدی شي چې زه دلته دا کلم ډیټا لګوم په یوه سیل کې او دا اټومیټیک ولګېږي؟ نو بالکل کیږي. څنګه کیږي راځئ چې وګورو. دلته به کلیک وکړې یا کنټرول ای باندې به ټول ټیبل سلیکټ کړي، هوم له به راشي، په هوم کې به کنډیشنل فارمیټینګ له راشي، دلته به راشي نیو رول له، په نیو رول باندې د کلیک کړو دلته به یوز ا فارمولا ټو ډیټرماین دغه به راشي، دلته به فارمولا ولیکي. فار ایگزامپل ایکول نه بعد په دغه فرست سیل کې A1 کې به کلیک وکړي، دلته به ولیکي ناٹ ایکول ټو، دا به زه څه شی کوم ډبل کوټ دوه پیرې، مطلب موږ سره چې کوم امټي سټرنګ دی د بلینک دپاره، زه به دلته د ډالر ساین د دواړو نه ختم کړم، د A نم او د 1 نم څله، ځکه چې زه په ټول شیټ د اپلای کېدل غواړم. دغه نه بعد دلته به زه فارمیټ له راشم، په فارمیټ کې به په بارډر باندې کلیک وکړي، په بارډر کې آوټلاین بارډر باندې به کلیک وکړي نو اټومیټیک په دغه سیل باندې موږ سره د آوټلاین بارډر ولګېږي. ښه دلته د دغه آوټلاین بارډر کلر بای ډیفالټ موږ سره شي بلیک وي. که ته غواړې چې دا ورته په ریډ کلر کې ولګېږي نو په ریډ کلر کې ورته تاسو بارډر لګولی شو. دغه نه بعد زه به دا اوکې کړم، دغه نه بعد به زه څه شی وکړم، دلته به هم زه دا اوکې کړم. چې اوکې مې کړلو نو ما سره څه شی وشو، اټومیټیک دلته دا بارډر ولګېدو. دا کوم بارډر وجه دا چې دوزه کې ما درې لیکلي کړي وو. فار ایگزامپل دلته زه لیکم 001 او دلته زه راشم دلته یو برانډ ولیکم، فار ایگزامپل دلته آیټم نیم ولیکم، ما څه شی ولیکلو، ما ولیکلو ماوس، او دلته زه څه شي راولم برانډ یې ما سره دی فار ایگزامپل ډیل، او کوانټیټي څومره یې 12. نو تاسو کتای شو چې دلته د ماوس د ډیل او د کوم کوانټیټي دغه نه اټومیټیک بارډر ولګېدو، د موږ سره دلته دا بارډر ولګېدو. نو موږ کتلی شو چې په اینی سیل کې په اینی لوکیشن کې چې کله هم زه څه شی وکړم، ګوره زه لږ دا غونډ سیل سلیکټ کوم او دغه ځای نه ولا لږ سایز زیاتوم چې تاسو ته په ویزیبیلیټي کې لږه مسله نه وي. فار ایگزامپل په دغه سیل کې ما کلیک وکړلو، دلته مې څه شی ولیکلو، دلته مې ولیکلو چې دا موږ سره څه شی دی، دا موږ سره آیټم ټیبل. فار ایگزامپل دا مو آیټم ټیبل کړلو، آیټم ټیبل چې انټر مو ووهلو او دلته زه ډبل کلیک وکړم نو تاسو کتای شو چې د آیټم ټیبل نه اټومیټیکلی بارډر څه شولو، دا جوړ شولو. نو مونږ په ایکسل کې د اټومیټیک بارډر انیبل کېدو لپاره په دا طریقه یوزینګ نیو رول، په نیو رول کې به فارموله او تاسو بیا دا په خپله باندې انیبل کولی شو. هاپفولي چې تاسو ته به کلیر وي.